Passe, Galápagos, passe, passe, Cauê! Você é cabulada, você é luxo! Cani, luxo, cani, pula, laravano, ha! Saragna de território, meu, festa, janei, nasta, o anagmigo, onde mexeu o motor, tá? Nis diz o motor, vale! Ah, sarna, que são, caserna, sarna! Pois, fez o que. کورنا چراوا تما کرا و ملام بلزام لک شک لک پختو باندې جل ملوال څنګه چې د کورنا راوتم زما کور سره چې سرک دی بس دغه ته یو خسته جنې موټر ته ناسته و نغمه غوندې بشره و پوشوي اغه ما ته قتل ما اغه ته قتل نشدې موټر والے خا خسر نه و قصه سر نه و کسر نه رورا سالور کاله مخ کې په جلال آباد کې و پوشوي بس امنیت خراب شو جلال آباد نارالم بلجیم ته بلجیم ترارم دلته کیم کې پروت وم پور یو دوه میاشتو کې مې اسناد واغستل بیا کور پسې ګرځېدم بیا مې یو درې څلور میاشتو کې کور پیدا کړو کور نه بعد مې بیا مکتب شروع کړو بیا مکتب نه بعد مې کار شروع کړو پوه شوې بیا دې کار نه بعد یو دوه کاله بعد چې زه راوتمه د کور نه ګورم یو ښایسته جنۍ موټر ته ناسته نغمې غوندې مشاده نیولې هغې ما ته کتل ما هغې ته کتل پوه شوې نږدې موټر زما پخ پخ اچولی وم نږدې زه موټر والی وم ښه دا قصه سر نه وکړه سر نه سر نه وکړه سر نه سر نه کړې زمونږ د سر ماغزه خراب کړې وروره څلېرویشت کاله مخکې پوه شوې زه پیدا شوم زه چې پیدا شوم بس ډزې وې وروره ګوره درد خو بل وی وی الگ پیدا شو وی الگ پیدا شو زمونږ په فامیل کې پلار مې خوشحاله ټول ورونه خویندې ټول خوشحاله زه پیدا شوم زه چې پیدا شوم وروره ګوله بس ورو ورو غټېدم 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 وروره ګوله چې څنګه د شل کالو شوم لاړم ملي اردو ته ملي اردونه بس وروره ګوله حالات خراب شو ایسته بس پلار مې ویل بچی اخپي و بس اروپا ته اروپا ته راغلم اروپا ته چې راغلم دلته مې کور ونیو وروره ګوله کور مې چې ونیو بس څنګه چې د سړک نه راوتم د کور نه یو ښایسته جنۍ موټر ته ناسته وه زما سترګو کې سترګې واچولې ما د هغې سترګو کې سترګې واچولې پوه شوې نږدې موټر زما پخ پخ اچول وم نږدې موټر والی وم قصه سر نه وکړه سر نه سر نه پنځوس کاله مخکې یو سړی پوه شوې په افغانستان کې په ننګرهار ولایت کې هغه بس وروره ګوله معلمي ته لاړو بیا وظیفې ته لاړو وروره ګوله ځان چې ښه ورسو ایسته یو جنۍ باندې مین شو هغې سره یې واده وکړو پوه شوې چې وعدې وکړو وروره ګوله بس یو څو کاله بعد بیا زه پیدا شوم بیا چې زه پیدا شوم وروره ګوله بس غټېدم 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 هلته حالات خراب شي افغانستان کې بس پلار مې راته ویل وروره زویه وایي زه دغه ته اروپا ته اروپا ته راغلم دلته مې کور ونیو وروره ګوله اوس چې کور نه راوتم یو ښایسته جنۍ ناسته وه نغمې غوندې موټر ته هغې ما ته کتل ما هغې ته کتل نږدې راته موټر پخ پخ اچول نږدې موټر والی وم او تلته خوبونه کې مړه دا قصه سر نه راته وکړه سر سر نه یې وکړه مړه مړه وروره کاشکې زه ویم ما سره یا د خودکش د حملې واسکټ وی یا راکټ وی چې یا مې تا لوزولی وی یا ځان ته اوس چېشته په ما د افغانستان تاریخ بیانې سړیا سر نه وکړه سر نه وکړه سر نه وکړه نوکه پورې خو مې درته ټول خاندان مې خپل یاد کړو